السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د ویسټ انډیز چې کومه دویمه شل وریزه لوبه ترسره کیدونکې ده، د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړمه چې کومې 12 لوبغاړي به د افغانستان لپاره په دغه لوبه کې لوبې ترسره کوي، او همدغسې افغانستان څنګه کولی شي چې ویسټ انډیز نه دغه شل وریزه لوبه وګټي. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه چې کومه یوه ده، د هفتې په ورځې باندې به ترسره کیږي، 14 نومبر باندې به ترسره کیږي، او د ماښام ټایم کې د افغانستان په وخت باندې به 6 بجې دغه لوبه شروع کیږي. که موږ وګورو، افغانستان خو اولنۍ شل وریزه لوبه بایللې ده، نو دغه لوبه د افغانستان لپاره ډېره زیاته مهمه ده. که چېرته افغانستان دغه لوبه وبایلي، نو همدغسې افغانستان به د شل وریزو سیریز هم بیه کړي. او زه به تاسو ته یو خبر درکړمه، که چېرته افغانستان دغه لوبه وبایلله، نو همدغسې ویسټ انډیز به افغانستان نه رینکینګ کې مخکې سي، یعنې د افغانستان رینکینګ به نور هم لاندې راسي. نو په دغه لوبه کې به حضرت الله زازی او رحمان الله ګوربز دغه دواړه به اوپنران وي. همدغسې ون ډاون پوزیشن باندې به ابراهیم ځدران راوځي. ابراهیم نه بعد به بیا 4 نمبر باندې اصغر افغان راوځي. اصغر نه بعد به بیا نجیب راوځي 5 نمبر باندې. 6 نمبر باندې به محمد نبی راوځي. همدغسې 8 نمبر باندې به رشید خان سي. 8 نمبر باندې به ګلبدین سي. دې نه علاوه 9 نمبر باندې به کریم جنتي، او همدغسې 10 نمبر باندې به یمیم نحمدزی یا سید شیرزاد. دغه دواړو کې به یو لوبغاړی په دغه لوبه کې لوبې ترسره کړي. دې نه علاوه 12 نمبر باندې به مجیب ځدران سي. نو دوستانو، دغه 12 لوبغاړي به د ویسټ انډیز سره دغه دویمه شل وریزه لوبه چې کومه یوه ده، دغه کې به لوبې ترسره کوي. ځکه که موږ وګورو، دغه یو حساب ته که موږ یې واړو، د افغانستان فاسټ بالران لکه فرید ملک یا نوین الحق، دغوی خو دومره یعنې خاص بالران نه دي. نو دا به ښایي سي کریم جنت ته موقع ورکړ سي، او همدغسې ګلبدین نایب سي. هغه تېره لوبه کې ښه بولنګ ترسره کړی و، نو باید ګلبدین نایب هم په دغه لوبه کې لوبه ترسره کړي. نو ډېر امکان لري سي همدغه لوبغاړي به دغه دویمه شل وریزه کې د افغانستان لپاره لوبیږي. نو که چېرته افغانستان غواړي چې دغه لوبه وګټي، نو باید اول خپله بیټنګ ترسره کړي. که چېرته افغانستان په دغه وکټ باندې 190 واخله، تر 180 پورې ټارګټ ویسټ انډیز ته ورکړه، نو که خیر، افغانستان به 100 په 100 کې دغه لوبه ګټلی سي. ځکه افغانستان چیسنګ نه سي کولی. افغانستان چیسنګ کې ډېر زیات کمزوره ده. نو افغانستان باید هر یوه لوبه کې اول بیټنګ ترسره کړي، ځکه اول بیټنګ کې په دغه بیټسمینانو باندې دومره پریشر هم نه وي. نه ورته ټارګټ معلومي، بس خپل آرام سره خپل بیټنګ ترسره کوي. او دې نه علاوه که موږ وګورو، په دغه لوبه کې خو ډېر زیات چانسز د ویسټ انډیز دي چې دغه لوبه افغانستان نه وګټي. ځکه ویسټ انډیز باندې هېڅ کوم قسمه پریشر نشته ده، او بل خواته افغانستان ډېر زیات پریشر لاندې راغلی ده. ځکه ویسټ انډیز ورنه 350 وریزې لوبې هم وګټلې، او همدغسې 1 شل وریزه لوبه هم وګټله. نو د ویسټ انډیز 80% چانسز دي چې دغه لوبه وګټي، او همدغسې د افغانستان بیا 50% چانسز دي چې دغه لوبه وګټي. د تاسو په نظر باندې به کوم ټیم دغه لوبه وګټلی سي، لاندې په کمنټ کې ولیکئ. او که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرو نه ځان خبرور غواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کولای سي. او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ. الله پامان.